पसर की सो के दरकीबानू भी उलाड़े, पसर की सो के दरकीबानू भी उलाड़े। पसर की सो के दरकीबानू भी उलाड़े, उदरी बमे पुख्तू हाँ दगा नंगता सुख सके, सके जोड़ेगी बजाना न दगा जंगता सुख सुख सके, सके, जोड़ेगी बजाना न दगा जंगता सुख सके, सके बदन बमे शिश्रो विनो की रंगता सुख सके, जोड़ेगी बजाना न दगा जंगता सुख सके, जोड़ेगी बजाना न दगा जंगता सुख सके। ساده مدد ولاړ دی درنه خیر د وصال غواړي، ساده مدد ولاړ دی درنه خیر د وصال غواړي، ساده مدد ولاړ دی درنه خیر د وصال غواړي، نسلی د جولای لکه ملک ستاسو کوڅکي، جوړېږي بجانا نه دغه جنګ ستاسو کوڅکي، جوړېږي بجانا نه دغه جنګ ستاسو کوڅکي، بدن به مې شي سرو وینو کې رنګ ستاسو کوڅکي، جوړېږي بجانا نه دغه جنګ ستاسو کوڅکي، جوړېږي بجانا نه دغه جنګ ستاسو کوڅکي. ډېر زبردست. اسې نیازبین صاحب ګورې، په ایمانداري نیازبین دی ګورې. ښه جنګونو ته خبره ګورې، یو وړه فیا ده. نیازبین مصري به کوم به وایي، او یو کیسه به کوي. کیسه به کوي، ډېر ښکلې کیسه به کوي. ډېر ښه. د کشمالو کیسه به کوي. نو ما د چاوي چې د کشمالو نوم ویلی، د فیاض په سترګې مخامخ مې فیاض مه لیکل. زه خو جی لکه دا وایم که نه علم صاحب، د کشمالو شاته کیسه څه ده؟ تا کیسه څه لاجک ده؟ دی وی نه کنه دا علم صاحب دا چې کله بس وبې وایم، نو لکه لاجه ناراض نه شي، په بډوې هم نه شي. ا ته مرای دې ټکی دوا خبره خو نه ده. او جی نو وکی نه تاسو نو ها جی ها ها او کا کدا وګرا کولا ولي سمه ګریا په سره الله دې غي کدو کی ماته چې موږ سروزي سي روزي لا نو ما ډېر شکریا دا کړم، هر ما تاسو ډېر شکریا دا کوم چې تاسو ما لکه سي روزي نه بیاي. ا موږ یې زیب خان سورې زول لړو د غزا کی مارکیټونه ولکه د کورونو ډېر کم تعدادو. ها اگر زه کی ډېر چپړې راغلې د بلی میلی خراب شي و موږ به د بل ځای نه جومات ته اوبه راړې، او لکه مطلب دا چې هغه خپل تیاری دی کې جی بجلی راله سمه شوه، هغه جومات ته عمالې ته بجلی نه وه. ما تپوس وکړو یو کس نه، ما یاره دا څنګه چل دی یاره، دا ولې دلته خو بجلی راغلې دلته نشته. هغه وی چې لینک شوی دی، ما لینک سره لړمین وی نه، دلته هېڅ شی نشته یاره، یقین وساته کنه چې زه د بجلی نه دومره یېرېږم کنه، دومره چې زه ته نشم ویلی. بس ما بڑی اور یہ لگتا میں وہ میرا داسے کارو کا سٹان کا ستار سکی سدا سے چاتے میں کتل ہو بس اگر ڈان کرا لگا تار مار میں برابر کو داسے جلنگ میں ہٹو مخ میں اپل واڑو ایو ڈر سے بڑا بلنگ کو لگے بلی چالو شو کورن تم چالو شو جمعہ تم چالو شو یور گتا بیا چ کلے جمعہ ترا لما زمون درے مرز وانو ما تا امیر سے بھی چتا پر خدمت کرے تے بنن بیا خدمت کی بالکل ہتا من سر یو پدن لگی چې الله تعالی یو پر اخترا لګلی و دی جمعه تا، یا یو خلک سپینه سپینه ګیره سپین سادر او ډیر یو خلک سره و. ما نه دا تاسو کو دا خبره زړی په عبرت کوم، نو چې ما ته چې دا مړی ستا ولی نو ما ته مې پینځه شپږ کال و چې زما دا مړی لکه دا شان منډای کې موږ خپل مزدوران یو مزدوران دا سره کار کوو، غدوله موړه کې سره کې تارا پای کې یو بوس کو او بیا به کې پیپسی مو وسوس کنه غیر نغه. ما ته انزیب خان یو کی مساعده چې ما ته وی چې دا کار وکي چې کشماله ګوټه بیلې نه ماته مې آو، ما ته به جواب کې ما چې به زمونږ د زنانو د پیریانو ګوټه وي د پیریانو ګوټه او یو خپل بوینګ. ما ته چې بچي پینځه پانی به شوکي او کلمه به تیرې او د الله نوم بالي هغه بخوري چې به پانی هم تیرو په بلم تیرې. بس ما دکه سه کار وکړو، نو هغه د الله تعالی غفور رحیم بچا کارون ته ګوره، پزل ته ګوره چې یا دا پرخته وا یا دې جمعه ته بس هر سی حساب کتاب کړو نو بزر راغلی. ها اغه الله پاک تا غلی ول سی دتو اغه کار ما شروع کلم سی بو یا او ته یقین وساته چې هغه مړی سکه کنه، چې زما د میدې مسله ده صحیح، هغه اوس هم الله پاک ټکړه. ماشاء الله ماشاء الله ډیر ښه. د کشمالی پانی ما ته الله تعالی باندې کړه، زما د خبرې مقصد دا دی چې هغه داس یو غیرتی او لوی ذات ته کنه، چې هغه وګوري کنه دې زه ته ذلت هغه ما خپګیګه پاکیګه فیا د رښتیا را باندې سره وستا مثال کوم د پیګینی زګه کوچ کله د ګورو د په یو سی بي کې به د ټلیفون کوو په سره سنگ کې به د ټلیفون کوو په سوګي کې به او چې تاسو د کوی یا وته ما کو سره بد کاری یا بد غلی سره کاری یا به د پلانې کسانو سره لګیم تش ټول وروزه د قد خیر خېګړې کارونه کې کله یو د کې منډه کله نن د خیر خېګړې دا کارو کو خو د خې باندې لږ ځات
نن زور روړ دی ملنګ شاه ملنګ صاحب نه ملنګ شاه ملنګ صاحب خو ډېر خدمت سره دی زیب خان ته بداوم چې شکر الحمدلله د الله تعالی لک لک شکر ته زما په لوی نو ما شاباش زمانه په دې ګروپ ګروپونو کې په دې لیسنر کې په دې خند مين د نو بایدانو په دې نن ټکور کې ډېر ځان نو مشران خلک ته چودري ورته لاسه چې چودري تختې کې ما ته بدلې ماش پیری لیدې ګوره خکه کوړي زما داوم کنه چې زما د الله تعالی ډېر لک لک شکر ادا کوم جی چپلوی نو په بالکل خدمت را ډیر زیات اخلي بشکره او ډیر شکر گزار یاده پدې کې شک نشته او الله تاسو ته غوندي ملګری نور مل الله پاک او موږ سره جدا سي لکه مطلب د مبارک شاه بي یا خل زمان بری سي بي یا زلي سي بي یا زيب خاني یا زمون شاه سي بي انو نن چې موږ راغلو دي ما ته نه یقین ساته په موږ یاخته دي دې مایک مثال ول د دې یو ډیر درجه دي درجه ده لکه ني او دا فرق سپیکر ته فیاض کا خیال کې راځي موږ شروع مو چې د مې حق دا لري چې مونږ دې صحیح حق ادا کړو پدی باندې گپ شپ لګو پدی باندې خلکو ته خیر خبرې ورسو پدی باندې هغه ټوکی خبرې ورسو گپ شپ ورسو چې خلک په خوشاله شي ځکه چې غمونه خو دومره دي پریشان ته هغه دومره دي په الله یقین کې چې د حد نوتی سیوا اوړو کوړو خبرو کې غمونه سیوا دي زموږ د مې مقصد هم دا دی چې سمره هم ارجه زندګی نو هغه په گپ شپ کې تاسو سره د کار خبرې شیر کی معلومات تاسو له درکې او دین علاوه چې کوم نه تاسو غم غلط کی توکه تقاله ساسو لایف کال دا ټول د دې خبرې برخه ده زموږ کوشش دا وی چې دا غم مونږه غلط کو ساسو زموږ ملګرو ناغه ویره تاسو وی دا ارجز دا الله بخي وګنه بخي په یو خبره به بخي نو ما ورته یره په کومه خبره یره په دې خبره به بخي چې دوی ګور دا یو یو نیمه ګنټه ګور دا ځان د پاره نی لګیا ځان د پاره لګیو خو ځان له تر دنا سو خو دوی دې عام ولسته پاره دې اوریدونکو د پاره لګیو د دوی نه غم غلطي دوی له معلومات ورکي یله د خیر پیغامونه ورکی ګوره دا ضروري نه چې انسان په منبر باندې کینی وغه د خیر خبره خوره کی مطلب دی هغه دی واز کی هغه دی نسیت واز او نسیت کوم دی پریکټیکل هم کولی شي واز نسیت په هر طریقه باندې ته کولی شي او چې هغه کې فلاح وي هغه کې انسانیت فلاح وي هغه کې د معاشري فلاح وي د معاشري په کې خنګړه کی زموږ د ریډیو دلبر الحمدلله د 2008 نن موږ سٹارټ اخیستی تر دې د زموږ د ریډیو دلبر پیغام هم دا دی چې را پدې نړۍ کې پدې ثوابې کې پدې اولس کې موږ رورولی عزیزولی مینه محبت لو د ورکو نفاق بنتی مونږ د دې ملک نه د نړۍ نه ختم کو او بل خبر داد چې دلته کې صبر هم کیږي مونږ د کم عام اولس چې دي چې دار اوچت کو کم اس کم او دوی د قانون سره د قانون ناتړ جوړ شي او اگر سيزونه یا اگر ناصر کم چې قانون شاته ورزي یا قانون ماته یا په دې ملک کې داسې انتشار برپا کی یا داسې نقایص پیدا کی اگر ټول ختم شي او د دین روان د نشو د عادتونو د موږ د ځوان کله ختم شي بل د زیات تر خیال کې راځي نو د سستی کاهلی زم په ځوان کله کم سی واده دا ختم شي او ډیرو چت شي کبوره زمون چې کم دي زمون کم پروفیشنلی چې کم کسان دي موږ سره زپاری ډیر فخر کوم لکه زمون مفتی اسماعیل تور سه برازي دا زیارت پر ورځ په سوره کولی بیان کی هغه سوال او جواب به هم دا شان منور شهزاد رو چې کم دي هغه د انګلیش لنګویج پروګرام کې تاسو د انګلیش لنګویج زده کړه کولی شي خدا دین علاوه موږ سره د قاسم علي شاه صاحب کوم شاګرد چې دی وجاهد علي شاه چې هغه قاسم علي شاه صاحب چې کوم دی یو نوم دی او دا هغه شاګرد دی او دا هغه پروفیشنل لایف کې چې کوم دی سبا کوچ هم دی کنسلټنټ هم دی دین علاوه مختلف ایڈوایزر هم دی سی او هم دی مختلف کیټګریز کې خپل پرفارمنس کوي هغه راضی الحمدلله موږ سره د 3 نواله تر 5 پورې هغه براډکاست وي پرون چې کوم 13 ورځ د اتوار پر ورځ باندې نو تقریبا هغه موږ سره دا پیر پور از باندې د 3 نوال تر 5 پورې هغه راځي هغه موږ سره پروګرام کې یو ډېر خپل پروګرام راکې هم دا شان موږ سره د شعر او شاعرۍ پروګرامونه هم دا شان د ادب پروګرامونه دا موږ سره وي نو زموږ مقصد دا دی زموږ مطلب دا دی چې کی خیر خوشي خبرې بل اړتزي بارګې به وړي ته غوندي دمو بوخلو د مې دوه بعد به بیا دوباره راشو ان شاء الله او بیا به ګب شپ نور لګو فیا یو من خبر کوم ما یاد یو من دې خبر نه خیر دې خیر ته نو بيد او خرج دې خبرې نو نه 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 خیر دې انځي بيدار څه کار ده کنه او چې لکه نن سبا زه وګورم کنه د دور کې نو شکر الحمدلله چې دا رډوان نه لیکه ار ولډو شو دا ډیر سپا شه ده لکه څنګه چې تاسو مفتي سي بوته راځي اسپیکټر سي چوته راځي نو کنه ډیر وته راځي ورته خبر کا واد مې بند کړو سړی اواز نو خراب واد بند خو فایل دا ولې ته مال اواز نه بیا ده سره او ته یې کینو ساده چې پروګرام جوړ خپل خپل شو بس دا ته قسم کوم چې بالا دې د سترګو نه یار راځي نو ما زه تا کوجی باندې ما دروازه باندې کیږي دغه خلکو ته پروګرام کوي خلک ایسا دمه تلګوړی ځکه چې دې کې خلک نه شته بریک اپ بریک اپ چې چودري خالد مان بری وی چې را د دې چونک په حق شته
بالکل.